پدې ملک بلم سوکشته چې دا غ زنده‌باد چغوالې شي سیوا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم بلم سوکشته چې دا غ د کارکردګي تعریف وکړې شي سیوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بل سوکشته بلم سوکشته په دې کائنات کې چې دا غ صفت وکړې شي سیوا د خدای د ذات بل سوکشتا کد صفت مالک دے مغا دے کد حسن مالک دے مغا دے کد جلال مالک دے مغا دے کد جمال مالک دے مغا دے بل لازو آو پلان دے بنی نوع آدم کے کد حسن مالک دے نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ دا قوت مالک دا خدای ذات تے ہو دا حسن مالک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ فرمائل چھے وکی دئی حدیث بیانی کی عزیزانو نن ستا ملک حدیث تا وگ نگ دی انجام گورا و نتیجہ گورا رسوائی او شرمندگی گور پس عظیم قہر نن ستا ملک گرفتار دے زکر چھ حدیث او قرآن تا غوگ نکا بلکہ حدیث او قرآن ور تا ٹوکا او مسخرخ کا نو کم قوم تا چھ دا خدای کلام ٹوکا خکاری اگا قوم خدای تا ٹوکا خکاری تاسو خدای تا ٹوکا خکاری اکم قہر نہ دے جستا ملک پہ اختہ نہ دے استا ملک پہ مبتلا نہ دے خدای تا رجوش نو پدی کی سکون دے زڑ دے خدای سارا رابطہ و تعلق پیدا کی نو پدی کی اطمینان دڑ دے نن زمونگ دڑے اطمینان ولی سلب شوے دے ذکر چی مونگ خدای تا رجوع نہیں خدای سارا رابطہ و تعلق نشت صحابہ ٹول سرنگون شو چہ حدیث بیانی گی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق فرمائل چہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الائمت من قریش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی چہ امام چہ دے غبد قریش ہو نہیں او اے اہل مدینہ و تاسو قریش نئے تاسو انصار یہی او امام چلے بدا قریش نئے اس دا اہل مدینہ و ایمان گور اہل مدینہ را پاسے دے چے ابو بکر صدیقہ اقال رسول اللہ ہا کزا پیغمبر دسی ویلی دی چے الائمت من قریش وی واللہ قال رسول اللہ ہا کذا پیغمبر داویلی دی چھے امام چھے دے بدا قریش ہوئے اہل مدینہ ہوئے چھے پیغمبر چھے ویلی دی چھے امام بدا قریش ہوئے نو ابو بکر صدیقہ پا قریش ہوئے کہ تانا لوئی سڑے وہ بلسو او تانا مناسب او انصب او خسڑے وہ بلسو کی دول اہل مدینہ را پاسے دا دا ابو بکر صدیق پلا سے بیعتو چنن نبات بتا زمونگ امیر تب زمونگ امام عزیزانو امام شو شپا تیرہ شوا سبالا دا غریبہ دا عالم دے دا ابو بکر صدیق سادرون پوگا چولی دی او بازار تراوان عمر فاروق پا مخورہ گئے ویلے این یا صدیق چرتا ویلزم دا سادرون خرسومہ چھ بال بچ لے لگوڑا پیدا کما نو بیاد امامت کار شورو کو آغا ور تہلی چھ تو سادرونم خرسے ہو دا امامت کار بم کے دا خوب دوارا کارا مشکل چھ نو ور تہوی چھ زب سکو ما خیر بال بچ لے خوب سوڑم پیدا کما
امیر د قوم روان دے بازار تا پوگا سادر اچوری دیو خر سنگی عمر فاروق راوستو ابو عبیدہ چیو دادا گا وقت کی دا بیت المال انچارجو حکم او کچھ دا ابو بکر صدیق کور تبا دا فی بنی آدم پا سر باندی پاو اوڑا لے گئے دا اوڑا زی پاو اوڑا پاو اوڑا بتلے بس گزارا شروع دوس جوڑے جامعے ورکے والے یوے والا اوخا ورکڑا چھ دا دے پائے بتمس کے او ملما ملما بم پی اوزرے یوے دا خامتا سادر ورکو چه دا با وقت نا وقت هم استعماله او که مرشوی هم دا با دی کفن می صدیق اکبر دا خلافت کار شروع که خزه بیمار شو خزه ورتوی چه انار تا میڑه کیگی ویلڈیر خدا خز و ما سر نقد پیسے نشتا چی تالا انار راوڑا داستا پناما چی کم اوڑا رازی دا بیت المال نا دینا لگ لگ گندے بچ کوا یو افتا کی چی یو سیر جبا کی آبا خرس کم تالا با پی انار را اتاو رازی دا صدیق اکبر بی بی چی وا پا نیم خیٹا روٹایو یو سیر اوڑے جمع کنو ابو بکر صدیق لے ورکے وی دا خرس کا مال پی انار رو آغا آغا اوڑے یا اوڑا واپسی پا بیت المال کے داخل کر ما خام چکور تر آگے خزے ورتے چا انار دیرانا اوڑا وی چی بی بی آغا اوڑا میں بیا بیت المال کے داخل کر او آرڈر میں او کچھ دینا پس پا زما خزی تا نیم پا اوڑا دا اوڑا دیرا لے گئی معلومی گی دا چه زما خزا پا نیم خیتم گزارا کولی دا امیر المومنین خزی انارونا نخوری عزیزانو دا خلقو دا امیرانو دا حکمرانان دا انتخاب دا خلافتو او نن زمونگ دا ملک انتخاب دا خلافت او گو رہی تا سپوئی خلق یہی انشاءاللہ پوشیوی بھی عزیزانو دا الیکشن دا ووٹونو زمانہ دا پرورولے یو مشورہ درکو تا سو گو رہے نن پہ الیکشن باندے ہر یو ممبر لکھوں روپے لگے بلکہ دی حد تا نوبت رسے دلے دے چھ دی یو یو کینڈیڈیٹ با یو یو کروڑ روپے لگے یو یو کروڑ روپے پوسٹر ہی دیو بینر ہی دیو دیوالو نہ دیو ٹول دیوال گندا پاٹیاں نے دیوالو نے ٹول ساکھ یو حال جو دا ووٹ متعلق شری حیثیت در تخیم چی دیتا بگوری چی دی سڑی تا چی زووٹ ورکوم دے با سبا مال وینائی جوڑی کا سرک برا تا جوڑی کا کوئے برا تا اوباسی کا بمبے براتا لگئی دے بچک او کنا دے با پیس املائی کی دا قرآن او دا حدیث دا پارا یو حق خبر بمبے او وینے او کسی او کوئی او پلانے پا دے سلویخ کالا کی دا دے ملک پورا نشو ووٹ پا دے نیت ورکا
پدی نیت چه دا سڑے مسلمان دے او کد قرآن او دا حدیث مقابلہ سبالا پہ اسملے کرالا نو دی سڑی ووٹ چه دے اگا با قرآن او حدیث نور کرے گی اگا سڑی لبے زکا چه انتو عدو الامانات الى اہلها امانت چه دے اگا با اہل لور نا اہل لدی کا امانت ورکو نو دا خدای پا نسبت جواب دے اس دادر تا نویم چھے فلانے دے یا فلانے دے یا فلانے دے خو پا دیتا سو پوئے گئی آر سڑی زان سر لکری دی چیز زما دا دنائی شملے دیرے خو دیئے دیکھا نا زما د دنائی شملی ڈیرے خود او پدا غزے سے بٹاکے ما کے سر لگول را لگول سلوی ویر جوڑ دے عذاب انتظار کے دا سی قومون تیر شوی دی چی دش پی بیٹو لش پا گڑے دو تیر اکڑا مستیانے او گڑے دو نخرے او پیخرے چی سبا کے دبن فاسبحو فی دارہم جاسمین ٹول قوم دا قوم با پسلور بولی باندے مڑ پرو دا انتظار دا دی گوائے بیگاش پا چی کم پلوارگی پا غرمباتی رشوی دا کلوارگی نیدر کسو کی اغیتا با پتے چی ٹول شپا بیگا دا لوارگی خلکو خوب ندے کرے چی دروازے پی ماتی دے دا سی بمباری کے دمے دشمن دے بالکل پسر ولار دے سیاچین باندی انڈیا در تا پسر ولار دا او پتورخم باندی در تا روس پسر ولار دے فوجون بیا روان روکاو کرا او اغا میزائل در تا فٹ کری دی چه پوی بمنے او لڑا بے او پاسمان کے بدی کارغان وخی تاسو خیال دار ہے تاسو خو مست یہی اس کا نا ہا کو نر آغا دے چه کونتر ہے بیادا لکان ہے لکان نے خدای خوار کا چه خوار شا چر تا دا سڑی زامن یہی کت سب بلائے او نو سب سڑی زوی خواہی چھ پلاری چرتا سڑی مور خزی اذا کان رب البیت بی تبل زاربا فلا تلومن اولادہو بر رقسی چھ پلاری دپڑے گا گئی نو کہ بچی ور تا گڑی گی بچی ما ملامت کوا خو پلاری دپڑے مار دے کرنا زمان پلارانو نا نظام خراب نظام ٹول دا ملک تباہ و برباد عزیزانو عرض داو ما تا چاہوئے چھے ستاسو دا مرگدل چھے دا جمعیت العلماء اسلام دا خم الیکشن کے ولار دی مال واللہ پا دے نیت کم یو کینڈی دیر چھے ولار دے ما پی کلیمہ تیرا کڑے تیرا کا کلیمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ویلی دی او بیا می پدی کلیمہ والا قرآن ور کرے دے او قسم میں ور کرے دے چہ زما ووٹ چہ دے اب پسملے کے دا قرآن و دا حدیث دا سمر چہ ولار دی دلتا ما والا کلیمہ پہ تیرا کرے دے او قرآن میں ور کرے دے چہ کلیمہ و قرآن میں ور کرے دے او بیا چرتا دے زی او لگ مندے پریڈار کے ور تا وزارت پڑکے دے او منڈے کنو چہ دے کافر بچے خوشی کرے تاسو خیال را گئی کم یو چھے ولار دے ما پی کلیمہ تیرا کرے او قرآن میں ولا ور کرے او ور تمیویلی چشن باغونا مخا ہے داما ہوا ہے جی رونو زبداؤ کم رونو زبداؤ کم رونو زبداؤ کم اس تا رونو تا حق نہ دے ملاو شہ زیاو لکم ملا حق ور کولو چر تریڑو والا بگر پولیس والا بنی ملو سے کمیٹائی تبی بوتلو گاڑی بیتی سوزو حق نہ دے ملاو شہ دا ټول حقونه مونږ لیدلی دي په دې څلوېښت کاله کې خو چې
دلتا یو دا پوز او زنه به جنگی ده سره نا بچه زمون دی علاقه تراغه نویل بچه مین کتم مین کتم مین کتم آچه وزیر شد دمان و وزیر رو لگی ده نو ما دا علاقه خلکو تا این مالور شی که اسم دمان پکاری چه دل درک نور چخو پا اختیار که والا را نه تال خبر دروغ دی عزیزان ووٹ پا دی نیت ورکی چه کدی سڑی پا اسملے کی یو خبرم حق اکڑا نو خدای بے ثواب مال را ما پا خبر پوچھو